کتون کو چون کی تو ستا پاتا دے زدہ وقت کی سیلاب نا پر ټول پاکستان متاثر دے کاغا کوم ایوا صبح هم دے په دغه ټول صبح کی څومره نه زیات نه زیات ترين کور ته چوکړې دے هغه صرف اور صرف یو کی کاست دے او دغه کاس پسې نن ورې سکوم دی هغه د ګینیس بوک اپ ورلد ریکارډ والا هغه ټول ټیمونه ور پسې سار دی چې دغه کاس په بیلا یوازې زون بندې کور څه کی طریقې سره وکړو څه غټ غټ حکومتونه نشي کولای غټ غټ سکوم هلیکوپټر یو ته پرووایډ کړی دی هغه نشي کولای غټ غټ ټیمونه نشي کولای دا یو کاس صرف اور صرف دومره غټ کور وکړلو نو ګینیس بوک اپ ورلد ریکارډ والا هم په هم دوه پسې سار دی د کاس کوم یو دی هر یو سړی به سره د کاس کوم دی نو دا در باندې ګورم دغه کاس لګ د سره وګورو ٹھیک دی وای زه چکر ته ځم پسری موبایل مې ښه دی دراوخې جالګه روخې جم مسلمان هم څه دا چکر وټیم دی دراوخې جم ویل نه پرې وات یا ساده ګار دی کا په مر کې روخې دا روخې دا د داسې خلکو قدر کول پکور دی ویلې چې داسې خلک په سوونو سوونو کوله بعد چې ته یو ورته دنیا ته رسي.